زما محترم ورونو دی بر صغیر پاک وهند ته یو پیر صاحب راغلی شمس الدین ترک صاحب هغه پیر صاحب چې کوم دی دغه سره 10,000 مریدان د عالمگیر باچا د پلار شاجیان باچا د دې پیر صاحب نه یریدو چې د سره خو ډېر مریدان هم دي او دا خلک ډېر زیات چې کوم دی راځي او څوک پر لاس کولی او څوک یې دعا راته وکړو د دنیا خلک چې کوم دی راځي او دړادړو بیعتونه کوي څوک څه کوي او خپل اصلاح دپاره کوشش کوي د پیر صاحب نه چې دا خلک په دې شورمات دي نو زمانه د حکومت وانه اخلي دا یې راو سره په زړه کې وه شاجیان باچا سره شاجیان باچا داسې وکړه چې دا خپل وزیر اعظم هغه مولانا و عالم و هغه چې کوم دی ولېږو دی پیر صاحب ته شمس الدین ترک صاحب ته چې ته لاړ شه دې پیر صاحب ته ووایه چې ته د هندوستان د سرزمین ته څه دپاره راغلی هغه چې لاړو وی شاجیان باچا رالېږلی ما وی څه دپاره رالېږلی وي دې دپاره رالېږلی وم چې د پیر صاحب نه تپوس وکړه چې دې د بر صغیر پاک وهند ځمکې ته څه دپاره راغلی هغه پرې پوه شو ورته ویې چې شاجیان باچا ته ووایه چې زه ستا نه حکومت نه اخلمه زه د حکومت دپاره نه یم راغلی ته خپل حکومت چلوه خپل کار کوه او زه به خپل کار کوم زما دغه ذکر و اذکار کوم الله یادوم او د خلکو د اصلاح کوشش کوم زما نور سره څه کار نشته دی حکومتونه تاسو سنبالوئ بهرحال د شاجیان باچا په زړه کې یره موجود وه چې کله د حج ایام راغله شاجیان باچا بیا د خپل وزیر اعظم ولېږه او پیر صاحب ته ووایه که حج ته ځې چې حج ته دې ولېږمه پیر صاحب ته چې کوم دی وزیر اعظم صاحب راغی ورته وی شاجیان باچا رالېږلی یم وی څه دپاره رالېږلی وی دې دپاره رالېږلی یم چې د پیر صاحب نه تپوس وکړه که دې حج له ځي چې شاجیان باچا وی چې زه دې حج له ولېږمه وی ښه وی ما ته پته ده چې هغه د څه دپاره ما لېږي ما حج له نه لېږي خو ما نه ده ځمکه خالي کوي د بر صغیر پاک وهند د هغه په مقصد باندې زه پوه یم خو زه حج له مې اراده نه وه خو چې زه شاجیان باچا وی نو لاړ به شمه خو زما یو شرط دی که دا شرط قبلی بس لاړ به شم وی څه شرط دی وی شرط دا دی چې زما سره دا 10,000 مریدان دي شاجیان باچا ته ووایه که د دې خرچه برداشت کولی شي نو بیا زما حج ته ځم او که د دې خرچه نشي برداشت کوي نه نو بیا نه ځم وزیر اعظم صاحب لاړ شاجیان باچا ته ووایي چې پیر صاحب وایي چې حج له ځم خو زما یو شرط دی وی څه شرط دی وی شرط دا دی چې زما سره دا 10,000 مریدان دي که د دې خرچه برداشت کوي خو بیا حج له ځمه او که خرچه نه برداشت کوي نو بیا نه ځم شاجیان باچا ته 10,000 کسانو خرچه څه وه دا خو ډېر لوی مملکت و وی بلکل د دې 10,000 کسانو خرچه هم سره برداشت کومه خو پیر صاحب ته وایي چې ته حج له لاړ شه چې د حج ایام راغله او سره د مریدانو پیر صاحب چې کوم دی کشته کې کېناست پخوا خو دغه نه و کشته کې کېناست او د حج په نیت باندې چې کوم دی روان شي شپه چې راغله د شاجیان باچا لور خوب ولیدو او په خوب کې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولیدو ورته وفرمیل چې ستا پلار ډېره غټه غلطي وکړه چې تر څو پورې دا پیر صاحب د بر صغیر پاک وهند په سرزمین باندې موجودي د شاجیان باچا حکومت به قایمي که دا پیر صاحب د دې سرزمین نه بهر شو دا نیک انسان نو ستا د پلار نه به حکومت بیا ځي سهار چې هغه راپاڅېده او شاجیان باچا ته وی چې ما خو بیګا دغسې خوب لیدلی دی
په سړي باندې ناوخته شو. پوجانو پولیس ټول ته شابه پیر صاحب راواړه چې ورسه پیر صاحب د هندوستان د سرزمین نه بهر نشي. پیر صاحب راواړه منډه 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 کشته پسې اوس غلولې. پیر صاحب د هندوستان په سمندر کې چې د هندوستان کوم حدود نو